تلری اثر تل باغټ لهر غلم دا توري ننګ او جنگ ډګر دا توري ننګ او جنگ ډګر دا قوي فوز قوي لخر او قوت لري اثر تل باغټ لهر غلم دا توري ننګ او جنگ ډګر دا توري ننګ او جنگ ډګر ټینګ ټوله د بیا وای ما اسلامي امارت هر اداره زموږ په سر سر باندې هر اداره ته ان شاء الله خدمت کوو ته اسلامي نظام ساتي نو اسلامي اردو او اسلامي نظامی لخر دا چې څومره قوت موږ تاسو سره یې همدومره به یې قوي کوو ورونو داسې به یې قوي کوو چې دنیا ته وښیو ورونو نن لکه څنګه چې په تېر جنګ کې ورونو د ناټو جنرالانو په دې باندې اعتراف وکولو چې د اسلامي امارت د خړپړ مجاهدین اصلي جنرالان دوی دي اصلي قوت د دوی سره ده اصلي نظامی قوت د دې خلکو سره ده هغه نظامی قوت د دې خلکو په سینو کې ده هغه د دې فکر او عقیده ده که د دې لاس ته ټکنالوژي ورشي نو هغه ټکنالوژي به وروسته به موږ د دې قوت نه نور هم یارېږو فوز قوي لخر روح او قوة لري اثر قلبا قتل هر غنم لا تري ننجو جنبك